د نبا مبارکه سوره چې د قران عظیم شان اتاویومه سوره ده په مکی معظمه کې را نازله شوې ده. څلویښت مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. دا خلق دي تشي پا باب پوختنی کوي. آیا دا هغلوی خبر پا باب پا دو راز راز گدو ودو ویناو کی اخته دي؟ كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. اڅ کله نه چې دا کافران فکر کوي ډیر زر به دوی ته څرګند شي چې قیامت څه شی دی. هو هیڅ کله نه چې دا کافران فکر کوي ډیر زر به دوی ته څرګند شي چې قیامت څه شی دی. الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا وخلقناكم ازواجا وجعلنا نومكم سباتا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا. آیا داسې نه ده چې موږ ځمکه فرش غوړولې ده او غرونه مو په هغې کې د میخونو په څیر خښ کړي دي او تاسې نارینه او ښځې مو جوړه جوړه پیدا کړي یې او ستاسې خوب مو د آرام باعث ګرځولی دی او شپه مو پرده اچوونکې او ورځ مو د ژوند وخت ګرځولی دی. وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. او ستاسو د پاسه مو وو محکم اسمانونه درولی دي او یو ډیره زیاته روښانه او توده ډیوه یعنی لمر مو پیدا کړی دی او له وریځونه مو پرله پسې بارانونه راوړولي دي تر څو چې د هغو په وسیله غلې شنیلي او ګڼ باغونه را زرغون کړو. ان یوم الفصل کان میقاتا یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ أَبْوَابًا. بشکه د فیصلې ورځ یو ټاکلی وخت دی. په هغه ورځ کې به په شپېلۍ کې پوکی ووهل شي. تاسې به ډلې ډلې راویستل شي او آسمان به پرانستل شي ان تر دې چې هغه به دروازې دروازې جوړ شي. وسیرت الجبال فكانت سرابا. او غرونه به وخوځول شي تر دې پورې چې سراب یعنی د ځمکې د مخ سپین ځګ وګرځي. ان جهنم کانت مرصادا للطاغین مآبا لابثین فیها احقابا. په حقیقت کې جهنم یو څارن ځای دی د سرکشان و هستوګن ځای دی چې په هغه کې به دوی په مودو پراته وي. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. په هغه کې به هیڅ د کوم یخ او څښلو وړ شي خوند هغوی ونهڅکي. ته چې مومې هغه به یوازې شیدلې اوبه د زخمونو وینې زوی وي د هغو د تیرو کړو عملونو پوره او بشپړه بدله. انهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا. هغو هیڅ د قیامت ورځې د حساب هیله نه لرله او زموږ آیاتونه هغوی بیخي دروغ ګڼلي وو. وكل شيء احصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. داسې حال کې چې موږ هر شی په شمار شمار لیکل اوس خوند وڅکئ موږ به تاسې ته له عذابه پرته هیڅ بل شی در زیات نه کړو. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا
مشهقا بشک د پرهیزګاران لپاره کامیابی ده باغونه او انګور او نوی پیغلی هم زولین جونی او ډک جامونه لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا او هلته هیڅ چټی او درو خبره هغوی نه اوري جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا بدلا او پورا لورین استاد پروردگار للورینا ده هغه زیات مهربان خدای للوری څخه چې د زمکی او آسمانونو او ده هغه دوارو په منځ کې ده هر شی څښتن ده ده هغه په مخ کې هیڅ څوک ده خبرو کولو وس نه لري يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا فهغورت الروح أو پرختي في ليكو كيدري دليوي هيتسوك بخبر نكوي پرات لحق چاچ رحمن خدا اجازة ورکري وهغب حق خبر كوي ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا غورز حق دا نغوث چه ده چاز وده غاري ده خبل پر وردگار نوري تا ده ورگرزه دلو الله را ده ونیسی إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا منتاس خلق تلهد عذاب نوير درا چولد چه نجدی را تون كده پا هغا ورز با بني آدم تا طول هغا ستر سترگو راشی چه دی دل آسونو هغا مخیلی گلیو او کافر با دا افسوس فریادو کلی چه کاش که زخاوری وای دن